अस्सलाम वालेकुम नन्हे टॉपिक में زموږ سره د بایولوژي د بلې بیکټیریل لیف سپاټ لکه فرض کا دا زموږ سره یو بوټی دی او د دې دا پاڼه ده کلیئر ده دلته کې د سپاټ نه پته لګي چې په دې پاڼه کې داسې واړه واړه شان سورکي داغونه پې لګي داسې ورکوټ سپاټس جوړېږي ایرریګولر او غټ واړه هر څنګه کېدای شي رنګ مختلف کېدای شي پنجایي نه پنجایي پکې هم زیات پاڼې خرابولی شي چونکې موږ د بیکټیریا چپټر سټډي کوو نو موږ دلته کې د بیکټیریل لیف سپاټ وایو نو دا سپاټ یا په دې پاڼه کې دا کوم رنګ بدلېږي یا دا کوم داغ او کوم دبه به جوړېږي دا د بیکټیریا نه منل کېږي نو دا کوم داغ او دبه جوړېږي نو دا داغونه دا واړه کېدای شي اوله کې واړه بیا ورو ورو داسې لږ لږ غټېږي کلیر ده او د دې داسې خاص شکل نه وي ایرریګولر دی شکل او خاص رنګ هم نه وي د شین نه بدل شي نو که زیړی او که تورې او که هر څنګه خو مطلب پاڼې رنګ زموږ شیني نو چې کله دا دبه جوړېږي نو مختلف کلر والا دبه دا جوړولی شي دا رس د وجې نه دا د بیکټیریا د وجې نه دا کوم قسم بیکټیریا دي سوډومونس یو سپیشیز دی او بل سپیشیز زینتومونس او سوډومونس دا داسې یو بیکټیریل سپیشیز دي داسې بیکټیریا دي چې دا په دې بوټو په پاڼه کې دا سپاټس او یا دا دغه جوړول شي نو دا سپاټس نه دي دا سپاټس بیا لږ دا داغونه بیا ورو زیاتېږي دا اخر دا چې پاڼه هم سورېږي دا په پاڼه کې دی به ایسته سورې وګرځي اوس به دا خبره کوو چې لکه دا سوډومونس او یا زینتومینس چې کوم بیکټیریاز دي دوی په کوم خاص بوټو کې دی اټیک کوي دا هاست سوګي په کوم بوټو باندې اټیک نه هغه د کیوکربیټ بین او کارن کیکربیټ زموږ سره یو فیملی یو غټ کیکربیشیس یو فیملی دی هغه ته موږ کیکربیټ وایو کیکربیټ کې ډېر زیات بوټي راځي لکه هندوانه خربوزه کدوان کریلا ډفرنٹ ټایپ اف دغه راځي دا بوټي پکې راځي نو دا بیکټیریا سوډومونس او زینتومینس زموږ سره د ornamental بوټي نه ornamental بوټي هغه ته چې کوم د ډیکوریشن لپاره استعمالېږي او بل ایډیبل هغه بوټي چې هغه خوراک مونږ خورو نو دا کیکربیټ کې او بل بین او کارن لکه جوار او باجرا وغیره غنم پاڼې هم دا بیکټیریا خرابولی شي اوس په د دې موږ وایو سیمټمز نو ما تاسو په اوله کې ویل چې پکې دا سپاټس دغه داغ به جوړېږي په دې پاڼه کې اوله کې به وړوکی بیا به لږ لږ غټېږي ورو ورو غټېږي او ایرریګولر داسې بالکل ګول به دا داغ نه وي داسې ګول به نه وي دا به داسې ګډوډ کېدی شي دې موږ ایرریګولر وایو او بل دا داغ چې ما تاسو مخکې ویل دا به د دې به کلر هم ډفرنټ وي it can result whole in leaves او دا سپاټ نه دا بیا دې پاڼه کې سورې وږي لکه پاڼه به دې د وجې نه سورې شي داسې پاڼه به تاسو ته لیدلې چې پاڼې سورې شوي سپریډ دې څنګه کېږي لکه فرض کا دا بوټی بیمار دی د په خوا کې چېرته دلته بل بوټی دی زه به دا جوړ کړم دا بل بوټی دی نو چېرته باران ورېږي او په دې پاڼه باندې اوبه رالي که نه په دې باندې اوبه رالي او دا پاڼې نه دا اوبه راوبهي نو دې ته رالي نو دې ځان څخه بیکټیریا راوړم او یا فرض کا څوک چې بوټو له اوبه ورکوي یا په پیپ اوبه کوي یا عموما خو مطلب په ځمکه کې اوبه راځي اوبه کېږي خو که د بر نه اوبه کېږي نو دا پاڼه لمده شوه نو د دې لمدې پاڼې نه اوبه دلته رالي نو دې روغ بوټي ته هم دا جراثیم راغله دا به هم خرابېږي ښه د دې د موږ د آیډیل کنډیشن خبره کوو لکه دلته چې څومره هیومیډیټي یا نمي میلاوي نمي نو دا به زیات تر دا بیماري لګي په دې بوټي کې لوندوالی ٹھیک ہے اول ټمپریچر چې د 25 ډیګري سینټیګریډ نه د 30 ډیګري سینټیګریډ پورې نو په دې کې دا بیکټیریا خپل گروث کوي دا بیماری بیا په بوټي کې زیاته لګي پاسه موږ دا وایو چې د دې پریونشن موږ لکه فرض کې دا بوټي بیمار دی دا بیمار دی او دا بوټي خوا کې نو ګورو چې دا په څه طریقه د دې بیمار بوټو نه دا بچ کوي دا بیکټیریا چې ته نشي چې د دې کیمیکل شته چې هغه ته په دې بوټو باندې سپری وکړي نو دا بیکټیریا دی د وجه نه مې کې د دې نه علاوه زموږ سره د سیده لکه فرض کې کته اوس دا بوټي وبکې دا نو چرته دا بوټي نه د دې پاڼې باندې وبکې یا کې ځکه چې هیومیډیټي یا لوندواله د دې بیکټیریا لپاره آیډیل کنډیشن دی کنه نو پاڼې باندې لمدې چې پاڼې نه بوټي لاندې نشي ټیک د لاندې بیس کې یخ کې بس بوټي لور کې نو پاڼې به پورته ځان ترا کوي بل خبره دا ده لکه فرض کې دا بوټي دا خراب دی د پاڼې ورېږي نو دا پاڼې بدل دي کې کولا نه پرې دا براخلي سیزي وي او یا وي
خخه بل پریوینشن د دې کپرس کا سکل ته تابدی باندې یو قسم بوټه نه لکه پاغه باندې د بکټیریا د شي نو کراپ روټیشن او کراپ روټیشن مقصد دی چې سکل په بل څه بوټه نه لکه او بل د مارکیټ کې د سي بوټي اوس راوتی دي بازارونو کې د تخمونو ملوي چې هغه ته ریزिस्टेंस ویرایټي ریزिस्टेंट ویرایټي مقصد دا دی چې هغه جینیټیکلی ماډیفاید شوی دي ساينټیست هغه کې کار کړی دی نو هغه ته د بکټیریا اوس نشي ویل نو هغه قسم تخم راړو کړو هغه د بوټي داغله جوړ شي نو د سي بوټ ته بیا د جراثیم سره شي زه امید کوم تاسو په دې بکټیریل په دې ډیزیز په شی ان شاء الله په نوې ټاپک کې ملاقات کی ثانک یو الله حافظ